بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو، تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم. نن د خپل تیر درس په ادامه باندې راځو سی پلس پلس ژبې ته. موږ او تاسو په تیرو درسونو کې تر بیسیک سټرکچر اف سی پلس پلس پورې لوستی وو. نن موږ او تاسو وایو چې ایررز ان سی پلس پلس، یعنی څو ډول اشتباهات یا غلطیانې موږ او تاسو کولی شو په سی پلس پلس ژبه کې ولرو. دوستای عزیز، ما شما میخوانیم که چند نوع ارر یا اشتباهات ما میتونیم داشته در زبان سی پلس پلس. خب بخش اولی از این اشتباهات syntax error است. Occurs when the programmer unintentionally makes mistakes in writing code or violates the syntax of C++ language. سینتکس ارر یا اشتباهات گرامری زبان واقع میشه که یک پروگرام، یعنی بغیر از اینکه کدام قصد پیش از پیش داشته باشه، او اشتباهات در میان میره در زبان سی پلس پلس، و یا ای که کد را که نوشته میکنه مخالف است با گرامر سی پلس پلس، یعنی اینا در تقابل و در تضاد واقع میشن. پس این نوع اشتباهات به نام چی یاد میکنن؟ سینتکس ارر، یعنی اشتباهات گرامری. یک پروگرامر زمانی که کد نوشته میکنه، کد غلط نوشته میکنه و یا کد را نوشته میکنه که مخالف است با گرامر سی پلس پلس، پس این پروگرام پیش نمیره و عموما سینتکس ارر که است توسط کمپایلر دیتکت میشه، یعنی پیدا میشه، شناسایی میشه توسط کمپایلر. بخش دوم اشتباهات همراه ما logical errors است. A type of error that occurs due to poor logic of the programmer is called logical error. اشتباهات منطقی اشتباهات هر هغه وخت چې موږ او تاسو ډیر د یو ښکته او منطق نه موږ او تاسو کار واخلو په سی پلس پلس ژبه کې، یعنی منطق هم ډیر ضعیفه وي، نو دا اشتباهات په هغه وخت کې څه کیږي؟ واقع کیږي. زمانی که منطق ما بسیار ضعیف باشه، لاجیک ما بسیار ضعیف باشه در زبان سی پلس پلس، این نوع اشتباهات عموما چی میشه؟ واقع میشه. با فرض مثال ما شما میگیم که 2 جمع 2 مساوی میشه با 5. پس اینجا ما زبان سی پلس پلس یا کمپایلر ایره دیتکت کردن نمیتونه که 2 جمع 2 باید 4 شود، به خاطر که لاجیک ما و شما می نویسیم. پس زمانی که 2 جمع 2 5 میشه، پس از این معلوم میشه که ما در بخش لاجیک چی داریم؟ ارر داریم، یعنی اشتباهات ما در بخش چی است؟ لاجیک است. رن تایم ارر زمان واقع میشه. A type of error that occurs during the execution of programs is known as runtime error. runtime error زمان واقع میشه که پروگرام در حال رن باشه، یعنی در حال کمپایلیشن باشه و یک غلطی سی شوه واقع شوه، یعنی بر ما شما کدام نتیجه در صفحه نشان داده نشه. دا هغه غلطی ده ګرانو ملګرو چې موږ او تاسو کله خپل پروګرام رن کوو یا کمپایل کوو، نو موږ او تاسو ته په صفحه باندې څه نتیجه نه ښودل کیږي، ځکه چې زموږ او تاسو په رن ټایم کې ایرر یا غلطي واقع شوې ده. دا څنګه کیږي؟ راځو دې مثال. معمولا که چیرې موږ او تاسو یو عدد تقسیم په 0 کو، نو موږ او تاسو ته رن ټایم ایرر څه کیږي؟ واقع کیږي. زه یو څو ډیټا ټایپس او ویریبلز جوړوم، انټیجر A، B او C، او وروسته د هغې نه هر یو ته قیمت ورکوم. A مساوي کیږي د 10 سره، B مساوي کیږي د 0 سره، او C مساوي کیږي A تقسیم د B، او وروسته زه ورته وایم چې C اوټ که ماته C. نو ګرانو ملګرو، کله چې دلته راځو او خپل دا پروګرام کمپایل کوو، نو موږ او تاسو ته وایي چې کلوز د پروګرام. ګورئ، نو موږ او تاسو ته په صفحه باندې هیڅ کوم نتیجه ونه ښودل شوه، ځکه چې عدد تقسیم د څه شی شوی؟ 0 شوی. هر کله چې په دې کې تغییرات راځي، فرض مثال 2 کیږي، نو د دې ځواب به څو وي؟ 15 وي، ځکه چې پروګرام بیا رن کیږي. نو تاسو وګورئ ځواب څو دی؟ 15. نو په همدې شکل باندې موږ او تاسو 3 ډوله ایررز لرل: ساینټکس ایرر، ګرامري اشتباهات، لاجیکل ایررز منطقي اشتباهات، او رن ټایم ایرر هغه اشتباهاتو چې کله موږ او تاسو خپل پروګرام رن کوو، نو هلته موږ او تاسو سره به مشکلات پیدا کېدل. دا و زموږ او ستاسو نننی درس ایررز ان سی پلس پلس. هیله ده چې یو څه مو زده شوي وي ګرانو ملګرو.
د یوټوب چینل سبسکرایب مو له یاده ونه وځي او د نورو ملګرو سره یې هم شریک کړئ. مننه.